शानी दादे چې په یو ځای کې مسلمانان د دین د اشاعت لپاره د دین د خپرولو لپاره یو ناسته وکړي یو ځای مقرر کړي او په هغې کې خلکو ته عقاید او اعمال ښیي نو هغه الحمدلله د ځمکې په مخ باندې جوماتونه او مدارس دي نو رب کائنات وایي فبذلک فلیفرحوا په دې باندې خوشحالي وکړئ خوشحالي چې په دنیا کې یا چې زنده‌باد ویل دي قرآن نو هغه مجموعې ته ویل دي چې هغوی د قرآن او د سنت خلکو ته ښودنه کوي نو هغه په دنیا کې جومات او مدرسه ده د دې دومره لوی مقام او مرتبه ده چې رب کائنات فرمایي هو خیر مما یجمعون اے خلکو تاسو چې په دنیا کې څومره مال او دولت جمع کوئ د هغې نه غوره مال او دولت دا دي چې په مدارسو کې قرآن او سنت خلکو ته ښودلی کېږي ځکه